پردان تا 40 کیلومتر لار. السلام علیکم، زیم مدثر خان او زما سره دی عبد خان، او په دې سیکلو به ان شاء الله اوس بونزو مردان تا شیخ بلدون تا تقریبا 40 کیلومتر لار دا په دې سیکلو باندې به اوس مونږ خیره سمو. اول ته کې نور ملګری دي زم سره، هغه هم زم سره گیم کوي مردان کی، نو دم سے ویڈیو انجوائے کی، فل سپورٹ کی ورا دی. مردان ته راورسید د خیره شانی بچا ته خواله، او اوس په لاړو د نومي بچا د دکان کې ټاپ کې مران درا سره اوس په خیره مونږ ستا ون ویډیو ستونه کو په مردان کې، او زموږ سره ویډیو انجوای کی او راځي.